أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږه د 10th کلاس د فزیکس د پاره نه لیسن نمبر 14 دی. نن به مونږه په پیج 36 باندې ریلیټیو ساوند لیول یو ټاپک کوو. Relative sound level که دوه levels of sounds بیټا 1 او بیټا 2 مونږ له راکړي، نو د دغه په منځ کې چې مونږه ډیفرنس معلوم کو ډلټا بی equal to بیټا 2 ماینس بیټا 1، نو دې ډلټا بیټا ته بیا ریلیټیو ساوند لیول وایي. د دې لپاره که مونږه فارموله جوړو نو بیټا 2 زمونږ سره برابر شو د 10 log of I2 over I0 ماینس بیټا 1 زمونږ سره برابر شو د 10 log of I1 over I0. دا فارموله مخکې تاسو د انټنسټي لیول لپاره ویلې وه، ساوند انټنسټي لیول چې هغه زمونږ سره بیټا برابر دی د 10 log of I over I0. نو دلته بیټا 2 دی نو I2 over I0 شو، دلته بیټا 1 دی نو I1 over I0 په دې کې ولګېدو. 10 د دې سره په خپل ځای ولګوئ. log of I2 over I0 که زه جدا جدا لاګ د I2 I0 والم نو په منځ کې به بیا منفي علامت لګوم. log of I2 minus log of I0 دغه شان دا هم minus 10 into log of I1 minus log of I0. دا لا تاسو په 9th کې په لاګریتم چپټر کې ویلې ده چې کله یو لاګي او دوه شیزونه په ډیویژن کې نو موږ جدا جدا لاګ واخلو، په منځ کې منفي والو. دا 10 د دوه ټرم سره ملټیپلای کوي نو 10 log of I2 او ماینس 10 log of I0. ماینس 10 هم د دوه ټرم سره ملټیپلای کوي نو ماینس 10 log of I1 او پلس 10 log of I0. ماینس 10 چې د ماینس سره ملټیپلای شو نو پلس 10 ته جوړ شو او log of I0 په خپل ځای ورسره ولګېد. په دې کې دا ماینس 10 log of I0 دا په نیګیټیو کې دی او پلس 10 log of I0 دا پازیټیو دی، نو دا دواړه د یو بل سره کینسل شو. پاتې زموږ سره شو 10 log of I2 دا حصه پاتې شوه او دا حصه ماینس 10 log of I0 ماینس 10 log of I0. اوس دا بیرته یو لاګ ته اړو، نو د هغې لپاره به زه اول کې دا 10 کامن واخلم، نو دلته به پاتې شي log of I2 minus log of دا زموږ سره log 1 پاتې شوی 10 log of I1 دا یو I0 والا کینسل شوی دی 10 log of I1. 10 خو بهر ولګوئ خو log of I2 minus log of I1 نو په دې باندې چې هغه قانون په لاګ کې چې تاسو ویلی دی هغه موږ اپلای کړو نو دا به زموږ سره I2 او I1 به په ډیویژن کې ولګي او یو لاګ به په دې باندې ولګي، نو log of I2 over I1. نو دا د ریلیټیو ساوند لیول
معلومولو یعنی ډلټا بی معلومولو دپاره چې دوه ساوند لیولز یې درکړي په هغې کې فرق معلومو نو د هغې دپاره موږ 10 log of I2 ور I1 دا فارموله موږ استعمالولی شو. دا کومه فارموله چې موږ وویله نو د دې په ذریعه باندې موږ د یو ډیوایس ساوند والا سورس دی لاؤډ سپیکر دی یا میګافون دی یا بل داسې ډیوایس دی چې هغه ساوند پیدا کوي نو د هغې دپاره پې موږ ډاینامیک رینج معلومولی شو. ډاینامیک رینج زموږ څه شی دی د ریلیټیو ساوند level of the loudest and the quietest sounds produced by a source is called dynamic range. چې کوم تیز आवाज یو ډیوایس پیدا کولی شي او کوم مدمترین आवाज دا پیدا کولی شي د دغه دواړو ساوند لیولز په منځ کې چې موږ ډیفرنس معلوم کو نو دقې ته د دغه ډیوایس ډاینامیک رینج وایي. نو دا اوس چې کومه فارموله موږ معلومه کړه ډلټا بی چې هغه زموږ سره د 10 log of I2 over I1 په دې باندې موږ د یو ډیوایس دپاره نه د دې ډاینامیک رینج معلومولی شو یا د دې هغه ریلیټو ساوند لیول چې کوم دی د کوایټسټ او د لاوډسټ ساوند په منځ کې. هسې ریلیټو ساوند لیول خو موږ د any two sound levels په منځ کې معلومولی شو خو د یو ډیوایس چې څومره تیز نه تیز اواز پیدا کولی شي او څومره مدم اواز پیدا کولی شي د هغې دواړو په منځ کې چې موږ ډیفرنس معلوم کو نو دغه ته بیا ډاینامیک رینج د دغه ډیوایس لپاره دغه ډاینامیک رینج دی. نو که I2 زموږ سره دی لاوډسټ ساوند انټنسټي او I1 د دې هغه فینټسټ ساوند انټنسټي کم سي کم انټنسټي چې د دې څومره ده نو د دې فارمولې په ذریعه موږ ډاینامیک رینج د دغه ډیوایس دپاره معلومولی شو. څومره چې د یو ډیوایس دپاره ډاینامیک رینج سی وایي نو هغومره به د ساوند کوالټي چې د هغه به ښایي او چې ډاینامیک رینج یې کمي نو د هغې ساوند کوالټي به هم لو کوالټي. یو اگزامپل 11.1 Example 11.1 دا وایي چې show that if one sound is twice as intense as another یو ساوند د بل په نسبت باندې دوه چنده انټنسټي چې د هغه سیوا ده نو یو انټنسټي I1 به دې ته زه ووایم نو که دا د I برابر ده او بله انټنسټي چې هغې ته زه I2 ووایم نو دا دوه چنده ده د دې مخکیني ساوند په نسبت باندې د هغې د انټنسټي نسبت باندې دا دوه چنده سیوا ده. About what factor is the sound level and decibel higher دا یو خو موږ له ګیون را کړي او required ډلټا بیټا موږ ته معلومول دي. ډلټا بیټا موږ اوس یو فارموله وویله چې دا زموږ سره د 10 log of I2 over I1 د دې برابر دی 10 into log of I2 چې هغه 2 times I دی او I1 چې هغه زموږ سره سمپلی I دی. دا I د I سره کټ شو نو 10 log of 2 پاتې شو. log of 2 که تاسو کلکولیټر باندې کلکولیټ کوئ
نو دا زمونږ سره برابر دی د 0.31 په 10 سره ملټیپلای کوي نو ملټیپلای کولو لپاره دا ډیسیمل رائټ سایډ ته یو ډیسیمل پلیس ور واړوئ نو دا به زمونږ سره 3.1 ډیسیبل یونټ به د دې سره ډیسیبل استعمالو ځکه چې دلته په فارموله کې چې دا مخکې 10 وي نو بیا به ډیسیبل یونټ استعمالو که دا 10 نو دا نو لګولی نو بیا به صرف بل یونټ استعمالو اوس د دې نه مونږه یو ریزلټ دا راوباسو که چرې په ساوند لیول کې فرق زمونږ سره 3 ډیسیبل وي 3.1 دی خو مونږ به 3 واخلو 3 ډیسیبل د دوه ساوند په لیول کې فرق دی ډیفرنس دی نو انټنسټیز چې دغه دي دا د یو انټنسټي به د بل په لحاظ باندې دوه چنده سې وایي نو داسې مونږ یو جنرل رول د دې نه جوړولی شو که چرې د یو دغه چې دی هغه زموږ سره 45 ډیسیبل ساوند لیول 45 دی او د بل ساوند چې دی هغه 42 ډیسیبل دی په دې دواړو کې فرق یا ډیفرنس څومره شو ډیفرنس په دې کې 3 ډیسیبل دی ډیفرنس نو د دو انټنسټي که مونږه 2i واخلو نو د دې انټنسټي به i یا که د دې انټنسټي i واخلو نو د دې انټنسټي به 2 ټایمز i یعنې د هغې انټنسټي په نسبت به دا دوه چنده سې وایي ځکه چې د ده د لیول نه د ده ساوند لیول چې دی هغه 3 ډیسیبل سیوا دی فرق پکې 3 ډیسیبل دی دغه شان بل اگزامپل مونږ اغستی شو که یو زمونږ سره 90 ډیسیبل دی او بل زمونږ سره 87 ډیسیبل دی نو که د ده انټنسټي مونږ آی باندې واخلو نو د ده انټنسټي به دوه چنده سې وایي د هغه انټنسټي په نسبت باندې دا به 2i ځکه چې د دواړو په منځ کې فرق 3 ډیسیبل فرق دی پکې یو د بل نه 3 ډیسیبل لیول ساوند لیول سیوا دی یو اسایمنٹ 11.1 راکړی دی suppose that when a certain sound intensity level and decibel triples فرض کا intensity level beta 1 دا زمونږ سب بیټا ده او انټنسټي لیول بیټا 2 چې کوم دی دا یې موږ له 3 ټایمز ټریپلز مطلب د یو انټنسټي لیول چې کوم دی د ریبل په نسبت باندې 3 چنده سیوا ده انټنسټي لیول یې 3 چنده سیوا ده چې یو مې بیټا واغستو نو بل به 3 بیټا شي د ساوند انټنسټي also triples نو که زموږ سره انټنسټي i1 دا که مونږه په i سره واخلو نو انټنسټي i2 دا په 3 ټایمز i سره واخلئ نو انټنسټي هم 3 چنده سیوا شوه چې کله ساوند لیول د بیټا په ځای باندې 3 ټایمز بیټا شو نو انټنسټي د i په ځای باندې 3 ټایمز
آی شو، درې چنده انټنسټي هم سیوا شو. نو وایي چې دا کم بیټا ویلو چې دا معلوم کړي. دا زموږ سره ریکوایرډ دی او دا ګیون. اوس چې کوم فارموله مونږه ډیرایو کړه چې ډلټا بیټا زمونږ سره برابر دی د 10 log of I over I2 over I1. ډلټا بیټا څه شی دی؟ دا د دې دواړه انټنسټي لیولز په منځ کې فرق دی، یعنی بیټا 2 ماینس بیټا 1، بیټا 2 ماینس بیټا 1 equal to 10 log of I2 over I1. داسې شو. بیټا 2 ماینس بیټا 1، بیټا 2 دی 3 بیټا ماینس بیټا 1 دی بیټا او دا 10 log of I2 زمونږ سره 3 times I دی او I1 زمونږ سره I دی. په دې کې دا I خو د I سره کټ کوي. 3 بیټا نه یو بیټا منفي کوي نو دا به زموږ سره 2 بیټا پاتې شي او 10 log of 3 به پاتې شي. I د یو بل سره کټ شو 3 پاتې شو. 2 بیټا به زموږ سره برابر شي 10 into log of 3 تاسو کلکولیټر باندې هم معلومولی شئ. د لاګ بټن چې په دې کې کومه ورکړې ده LOG لاګ، دا بټن به ووهئ او بیا پسې 3 دا به ستاسو سره شي 0.4771. په 10 سره چې دا ملټیپلای شو نو ډیسیمل رائټ سایډ ته یو ډیسیمل پلیس ور واړوئ نو 2 بیټا به زموږ سره برابر شي د 4.771. دا 2 دلته د بیټا سره په ضرب کې دی، دا ته رائټ سایډ ته اړو نو هلته په ډیویژن کې لګي نو بیټا به زموږ سره برابر شي 4.77 ډیوایډ بای 2. نو دا 4.77 دا ډیوایډ کوي په 2 باندې نو دا به زموږ سره جوړ شي 4.77 divided by 2. 2.385 یا 2.4 هم لیکلی شي اپراکسیمیټلی. اوس دا یو ورکوټی ټاپک دی، میوزیکل ساوند او نایس شور، چې په دې دواړو کې څه فرق دی، د ساوند سره ریلیټډ ټاپک دی. A sound which produces pleasing sensation in the human ear is called musical sound. دا ساوند چې هغه زمونږ په غوږ کې یو ښه تاثر پیدا کوي نو هغې ته مونږ میوزیکل ساوند وایو. لکه مثال په طور په یو قاري صاحب دی هغه په ښکلي اواز کې تلاوت کوي نو دقه زمونږ سره پلیزینګ سنسیشن پیدا کوي په غوږ کې، نو میوزیکل ساوند دغه ته مونږ ویلی شو.
دغه شان یو تن نعت وایي په ښکلي اواز سره، نو دغه زموږ سره یو میوزیکل ساوند چې کوم دی یو مثال دی. میوزیکل ساوند وجه سره چې د دې کوم ویو فارم چې دی، د ویو شکل چې کوم دی، نو هغه یو ریګولر فریکونسي د هغې او دغه شان ریګولر امپلیچیوډ او نو سډن چینجز. د دې په فریکونسۍ کې سډن چینجز نه راځي، یو دم داسې نه کیږي چې په دې ټایم کې 2 هرټز فریکونسي ده او امیجیټلی دغه فریکونسي 400 ته ورسېده، داسې سډن چینجز پکې نه راځي. نو د دغه وجې نه د دې دغه چې دی کوم ساوند چې دی نو هغه زموږ په غوږ کې یو پلیزینګ سینسیشن پیدا کوي. په امپلیچیوډ کې هم د دې سډن چینجز نه پیدا کیږي. لکه مثال په طور یو ساوند ویو که زه داسې واخلم، یو میوزیکل ساوند دی، د هغې دا ویو فارم دی، نو د دې په امپلیچیوډ کې کم میکسیمم ډسپلیسمنټ چې د مین پوزیشن نه دا کور کوي، نو هغه تقریبا په هر ځای کې یو شان دی، سډن چینجز پکې نه راځي. او دغه شان فریکونسي چې کومه ده په یو سیکنډ کې چې څو ویوز پاس کیږي د یو مقام نه، نو دغه فریکونسي ده نو هغه هم زموږ سره ریګولر ده، یونیفارم ده، یو شان ده، سډن چینجز پکې نه راځي. د دې په نسبت باندې که مونږه نایس واخلو، شور، the sound which produces unpleasing sensation in the human ear is called noise. چې کوم په انساني غوږ باندې خراب اثرات پرې باسي، یو unpleasing effect پیدا کوي، نو دغه ته مونږ بیا نایس وایو. د نایس بالکل د دې خبرو الټا، په دې کې زموږ سره فریکونسي چې وه نو هغه ریګولر وه، امپلیچیوډ چې و نو هغه ریګولر و، یو خاص امپلیچیوډ د دغه د ویو و. او دلته به په نایس کې څه خاص امپلیچیوډ هم نه وي، څه خاص فریکونسي به هم نه وي، بلکې سډن چینجز به په دې کې پیدا کیږي. مثال په طور د دې داسې یو ویو فارم دی، نو دلته امپلیچیوډ ډېر زیات سیوا دی، دلته ډېر کم دی، دلته لږ سیوا دی. نو په امپلیچیوډ کې هم د دې فرق راځي او دغه شان په فریکونسي کې هم د دې سډن چینجز راځي. کله فریکونسي ډېریږي، کله کمیږي، یو دم فریکونسي زیاتیږي، یو دم فریکونسي کمیږي، سډن چینجز په دې کې پیدا کیږي. نو د هغې د وجې نه دا زموږ په غوږ باندې خراب اثر پرې باسي. نیکسټ ټاپک کې به انشاءالله لیسن کې به مونږ سپیډ اپ ساوند ویوز دا به وایو. نن دپاره دومره پوره ده. تاسو زموږ یوټیوب چینل چې دی نو هغه ضرور سبسکرایب کړئ او هره ویډیو چې ده نو هغه لایک کړئ چې ماته اندازه لګي چې تاسو ویډیوز ګورئ او دا تاسو ته څه فایده درکوي. نو زه به انشاءالله نوي ویډیوز چې کوم دي هغه به تاسو له اپلوډ کوم انشاءالله. تھینکس الاٹ.